ته چې هر قسم حاجت راشي نو دا یو خبره یاد ساته د بسم الله ز تاسو ته یو وظیفه خیمه د بسم الله ډیره عجیب او بهترینه وظیفه ده. دا وظیفه تاسو غوړې خامخا کوي. هغه وظیفه څه ده؟ هغه 12000 پیری بسم الله ویلی. خو طریقې څه ده؟ طریقې دا چې د شپې کله د تهجد ټیم شي تا ته چې پته لګي چې زه پکې دا وظیفه کول شم، دا طریقه زه تاسو ته وایم چې دې لپاره څونه ټیم لګي، پاغي باندې به تاسو دغه وکړئ چې دا په څونه ټیم کې تاسو کولی شئ. تاسو چې د شپې پاسه تهجد ټیم تهجد اذانونو دا کم از کم چې 2 غنټې پاتې نو دا وظیفه به پکې په اسانه وشي. 1000 پیری به تاسو بسم الله الرحمن الرحیم ټوله بسم الله به وایي چې 1000 پیری پوره کې بیا به را پاسې او 2 رکعات نفل به وکړي تهجد. چې 2 رکعات نفل وکړي د الله نه به دعا وغواړي چې ستاسو څه قسمه حاجت هغه به الله پوره کوي. بیا به کښېنې، بیا به زر پیرې بسم الله الرحمن الرحیم ووایې او بیا چې دی نو راپابسې او 2 رکعته نفل به بیا وکړي. بیا چې کوم دی نو دغه شان ترتیب سره به ته 12000 پیرې دا پوره کې او 12000 چې پوره کې نو ستا به تقریبا 24 رکعته پوره شوي. په اخیره پیره چې ته 12000 پوره کې او 2 رکعته نفل واپسې وکړي، بس ښه مزیداره دعا به د الله نه وغواړې. دا مونږ ته یو بزرګ دا وظیفه یاد کړو، هغې وی چې دا ما په خپله اجازت سره وی چې د دې مونږ ته اجازت دی، مونږ له اجازت راکړو چې دا د مولانا انور شاه کشمیری رحمت الله علیه د مجرباتو نه دا وظیفه چې چاته به هم څه قسمه حاجت پېښېده او حاجت به د هغه نه پوره کېده، څه قسمه مشکلات به ورته، هر قسمه څه مسله به ورته مخې ته راغله نو مولانا انور شاه کشمیری رحمت الله علیه به ورته دا وظیفه ښووله چې د شپې داسې طریقې سره بسم الله الرحمن الرحیم 12000 پیرې ووایه او ورسره 2 رکعاته ده چې زر وې بیا 2 رکعاته زر بیا 2 رکعاته زر بیا 2 رکعاته داسې به پوره کې 12000 پیرې د الله نه به هر پیره چې 2 رکعاته کې دعا به ته غواړي د خپل حاجت په باره کې چې کله پوره کې 12000 پیره د الله نه به خو په تفصیل سره د خپل ضرورت دعا وغواړي. هغه به فرمایل چې ته دریش پیدا مسلسل وکي د جمعې د شپې نه ډیره خلک چې سړی شروع کی خو که حاجت داسې چې هغه د جمعې د شپې نه مخکې نو بیا په هر شپه کولی شي وي چې دریش پې ته پوره کې الله به ستا هغه حاجت پوره کړي. نو د دې مونږ ته اجازت ته تاسو هم د دې اجازت هم خلکو له ورکول شي، دا خلکو له دا وظیفه ورکول شي او هر چاته د دې اجازت د الله د رضا لپاره دا تاسو ورکول شي. صحیح ده کنه ان شاء الله.